ولور سوق ظلم کوي چې پرور ظلم نکوي نو داسې دا ټول مسلمانان ستارونه دي په دې سم کوه ظلم مکوه. دویم نبی علیه الصلاة والسلام فرمای ولا یخذله د بل ظلم لبیم نه ور کوي د بل ظلم نه بیم نه ور کوي په خپل غو به بل مسلمان ظلم نکوي خو کو بل په ظلم کوي هغه به ورته نفرې دي تماشا به نه کوي چې تماشګر جوړ شي یو غریب دی څوک په ظلم کوي د هغه لاس په نیسي هغه به د ظالم د شکنجې نه خلاصی ادې وجنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بل روایت کی راضی فرمایلی ہوں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی ہوں انصر اخاک ظالما او مظلوما د خپل ور امداد وکړه هغه ظالم دی او مظلوم دی نو صحابه فرمایوی د الله پاک پیغمبر چې مظلوم دی کنه مظلوم دی مونږ خو به امداد وکړو دغه طرفداری به وکړو دغه سره به ودرېږو نو د ظالم مونږ څنګه امداد وکړو د ظالم سره ولې دغه سره په ظلم کې شروع شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل نا د ظالم امداد دار چې هغه د ظلم نه منع کی ای ظالم لاس ونیسا دا دغه سره امداد زکه د چې هغه په دې ظلم سره اور د جهنم ته ورځيږي او تا چې د لاس ته ورلونی د دغه اور د جهنم نه دی منع کو کنه نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي ولا یخذله په خپل به مسلمان ظلم نه کوي خو د بل ظلم لبیم نه ورکای تا ته فطر دا سړی کمزور دی زما په معاشره کې دا پلان کې په ظلم کوي هغه ته وایه که دا کمزور دی مونږ ته په دا ظلم ولیکه دا هغه لاس ونیسه دا د یو مسلمان په بل مسلمان باندې حق دی دی به د ظلم خلاف آواز اوچتوي دا نه چې دی په ظلم باندې چپ پاتې شي کو په ظلم باندې چپ پاتې شي تم په دې ظلم کې شریک شوي ظالم خلاف په आवाज اوچتوي بل مسلمان به ظلم نه ورکه دانه چې مړه ماته څه نقصان دی ماته څه نقصان دی دې پوښا کاری پوښ کو دا دی وی اورز بستا پر سر باندې ولګي بیا هغه و چې دې پوښا کاری پوښ نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای ولا یخذله ظلم لب بل غور مسلمان نه ورکه او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای ولا یحقره او د خپل غور مسلمان سپکاوي به هم نه کوي داغه بس پکاوی نه کوي داغه به عزت نه خرابوي داغه د عزت په ته خیال ساتي خیال ساتي ځکه حدیث مبارک کې راځي ما تیر جمعه باندې غالبا دا روایت ذکر کړو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای وای د سود او یا دروازې دي سود دروازې دي یعنی او یا درجه دي د سود او پاغه کې د ټولو نه کم درجه دادا چې انسان د خپل مور سره مخ تور کې نعوذ بالله او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی وی د ټولو نه لوی سود د ټولو نه غټ سود د ټولو نه بدترین سود دار چې ته د یو مسلمان عزت خراب کی اے وړو کې سود دومره دی چې انسان نعوذ باللہ د مور سره مختور کی او نبی علیہ السلام وی د ټولو نه بدترین غټ غټ سود هغه سود دی چې یو انسان د بل مسلمان عزت خراب کی دا څومره لوی ګناه شو نو ولا يحقره نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل بل مسلمان به عزت نه خرابوي دا بس پکاوي نه کوي دا سپکاوي په مختلفو طریقو باندې کله پس ملانډی کولی کله پس خندلی زنانه و کې خدا شه ډیر زیاتی په بل زنانه پورې خاندي دا غي په حسن پورې یا په هغه کې بل صدقه خندنې پورې کې خندنی کې پیخي کوي یا په سړو کې عزت خرابول سری هغه پس په شه خبرې کول غیبت کول چې مړه دا خودی سړی دی دا خودی سړی دی دا عزت خرابول دی او یا عزت داسې خرابول چې د هغه په کور باندې حمله کول د عزت لپاره چې د هغې عزت خراب کړي د هغه خور د هغه رول لور د هغه مور د هغه ښځه نعوذ بالله ته هغې ته په بد نظر وګوري دا د هغې عزت خرابول دی نو نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي ولا یحقره یو مسلمان به د بل مسلمان سپکاوي نه کوي او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی التقوا ها هنا راوی وای وی نبی علیہ السلام درې فری دي سینې ته اشاره وکړه چې التقوا ها هنا التقوا ها هنا التقوا ها هنا تقوا دلته کې ده تقوا کوم ځای ده تقوا په زړه کې ده په زړه کې ظاهر سره د تقوا سره تعلق دور نشته دي څنګه تقوا دلته کې ده ته بالکل یوازې یوازې په یو ځای کې ناستې خوشې او د ګناه مقدر سره شته دي گنا کولی شي خو بیا وای زما رب ماینی زدا گنا نکم زما رب ماینی ز گنا نکم اوس دا د زړه تقوا ده ای او بل مثال به درته ذکر کوم الان مثال پتورو زدل د مسجد کې مونږ کومه
نو خلق را تغوری نو ډیر په کلاره کلاره باندې مونږ کوم او چې ځان له واز کوم سګ نشته د دری ټونګي ولګوم اوس تقوا نشته دا تقوا نه ده تقوا دا نه ده تقوا دا نه چې د خلق په مخ کې باندې څنګه عمل کوي چې ځان له وازم کوي یوازم کوي دا نه چې د خلق په مخ کې باندې ځان د غلانه ساتم خو چې پټه مکملاوي چې پردیش یې نه مچتوم دا تقوا نه ده تقوا تعلق د زړه سره دی د زړه سره دزل سره دی ندی وجه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی و التقوا ها هنا تقوا پزړه کیدا او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای و بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای و د یو مسلمان د بدی د پاره د خبره کافی د چې د بل مسلمان تسپک ګوري ا د بل ګنا ته ضرورت نشتا یو مسلمان بل مسلمان تسپک قتل لاغه بی عزتی کول کنه د دې سړی نور ګناون ته ضرورت نشه دغه یو دل پکار دی.